او د سرو تانی علاقې راتلونکو مشرانو زه تاسو ته ویلکم ویم، خوش آمدید ویم چې تاسو راغلئ او زمونږ په شاټ وینا باندې د دې پولي کچري چې کوم انعقاد شوی دی دې ته تاسو شمولیت ته راغلئ. د پولي کچري یو دوه تمهیدي خبرې صرف کوم، بیا زمونږ جناب ډي پي او صاحب راغلی دی، هغوی به ستاسو چې کوم مسایل وي هغه نمبر په نمبر باندې یو کس به پاسئ او هغه به وایي. د کلی کچری مطلب صرف او صرف دا دی چې زمون د پولیس محکمه پولیس د اړه نه انصاف هغه ستاسو په دهلیز باندې ملو شي. د کلی کچری مطلب صرف دا دی. او د دین علاوه چې نور کوم د شکد مشران هم راغلي نو هغوی ته هم زه خوش آمدید وایم او ډیره مننه، شکریه. زمون چې دلته کم ټیم دی د جناب ډي پي او صاحب په زیري قیادت انشاءالله چې ستاسو څه مسایل وي څه مشکلات وي هغه به تاسو وایئ چې هغوی کوم ډایرکشن مونږ ته راکړي په هغې باندې به مونږ منوعا چې کوم دی عمل کو، خپل مکمل کوشش وکړو چې څومره زمونږ نه کېږي حتی الوسع کوشش وکړو چې ستاسو مسایل مونږ حل کړو. مونږ به مکمل چې زمونږ کوم صلاحیت دی انشاءالله هغه به بروی کار راولو او ستاسو مسایل هغه به انشاءالله حل کړو چې تاسو د امن زندگی هغه تیره کړئ. او زندگی صرف دا نه ده چې بس ترې خوراکو کې ترې سکاکو کې ته دې وده شي ته دې وګرځې. اصل ژوند چې کوم دی او اصل زندگی داره چې د انسان دی خپل خالق سره واسطه او رابطه هغه ټیک وي او د هغې نه علاوه د خپل مخلوقات سره هغې سره هم واسطه ټیک وي. ځکه اصل د حقوق الله نه بعد دویم نمبر هغه حقوق العباد دی. خو افسوس سره زه دا وایم، ډېر افسوس سره زه وایم چې زمونږ خلک چې کوم دی حقوق العباد ته هغه نوم نه توجه نه ورکوي. الله خپل حق معاف کوي خو لیکن د بنده حق قطعا نه معاف کوي. دا یو تپوس به الله کوي. د یو دک چې تا چاته رسولی دی د هغې به چې کوم دی الله تپوس کوي. او خپل د پولیس زمونږ که یو بېحسي زمونږ نشي وي زمونږ یو غفلت زمونږ نشي نو هم به زمونږ نه تپوس کوي. د هغې دپاره زمونږ د آی جي صاحب د ډي آی جي صاحب او د دې ټولو دا یو میشن دی چې مونږ د عوامو ته انصاف ورکړو او مونږ د دې سره باهمي دقې شانته کې کلي کچرې انعقاد وکړو او مونږ ستاسو مسایل وورو. خو افسوس زه هم نوی راغلی یم دلته کې او زمونږ جناب ډي پي او صاحب هم نوی راغلی دی او تر دا منځ پکې کرونا وه. د کرونا د وجې نه مونږ د داسې مجالسو د داسې کلي کچرې انعقاد نشو کولی نو د هغې د وجې نه دا تاخیر چې کوم شوی دی نو صرف د دکې د وجې نه چې د کرونا د وجې نه نن د سکولونو دا دی د حکومت د طرف نه لومبی ورځ ده چې کولی شو. په دې وجه زمونږ صاحب ډي پي او صاحب هغې وي چې پوري ته ورباندې چونکې دا علاقه دا ډېر ځپلې شوې علاقه ده د دهشتګردۍ یا نور د هغې د لاس نه ډېره چې زه لومبي پوري انصاف چې زما نه څه کېږي چې زه د عوام وورم او دې سره زه بالواسطه هغه ملاقات وکړم چې د دې کم مسایل وي او زمونږ په اړخ باندې چې څومره کېږي چې مونږ دې ته انصاف ورکړو او د دې هغه مشکلات هغه مونږ حل کړو. د دې نه بعد زه جناب ډي پي او صاحب ته دعوت ورکوم چې هغې راشي او تاسو ته هغه خپله مدعا هغه واضح کړي یو څو خبرې تاسو بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پښتو پوهېږم ټول ٹھیک ده، لږ لږ ویلم گزارا کوم بس باقی میں انشاءاللہ اردو میں بات کروں گا بٹ پوئیگم مطلب آپ نے جو بات پشتوں میں کرتے ہیں آپ کھل کے کریں اپنے جس طرح آپ بولنا چاہتے ہیں یا جو بھی کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. مجھے خیبر پختونخوا میں پولیس میں کام کرتے ہوئے تقریباً 6-7 سال ہو گئے. میں یہاں پہ آیا، میں نے یہاں کے کلچر کو سمجھا ہے، یہاں کے لوگوں کو سمجھا ہے. ان لوگوں نے بہت عزت دی ہے، بہت پیار کرنے والے لوگ ہیں، بہت رسپیکٹ دی ہے.
اور بالکل ابھی یہ ہے کہ میں بالکل مجھے اپنی فیل آتی ہے کہ میں ایسا لگتا ہے کہ میں یہاں سے ہی ہوں. مطلب اتنا ان لوگوں نے مجھے اون کیا ہے, اتنا مجھے کیری کیا ان لوگوں نے, اتنا ان لوگوں نے مجھے اپنے گلے کے ساتھ لگایا. میں نے پشاور میں بہت زیادہ کام کیا, پھر الحمدللہ بھی ڈسٹرکٹ چارسدہ کے لوگ, چارسدہ کے بارے میں جو میں نے تھوڑا عرصہ میں ادھر آیا اور تھوڑا بہت جو میں نے یہاں پہ دیکھا ہے, لوگوں کو دیکھا ہے, بڑے غیور اور غیرت مند اور ایلڈرز ہیں, مشران لوگ ہیں. مطلب کہ آپ کبھی کسی قسم کا بھی انہوں نے میرے لیے ابھی تک کسی قسم کا بھی پولیس کے لیے کبھی انہوں نے, مجھے نہیں کبھی فیل آیا کہ انہوں نے کبھی ہمارے ٹف ٹائم دیا ہو, یا پولیس کے اگینسٹ کبھی ریزسٹنس کی ہو, یا پولیس کے اگینسٹ کبھی کوئی کھڑا ہو گیا. ہمیشہ ریسپیکٹ فلی کوئی کسی بھی قسم کا ایشو آتا ہے تو یہ ہم سب نے, میں نے اور آپ نے مل کے ہی حل کرنا ہے, ادھر سے باہر سے کسی بندے نے آ کے نہیں حل کرنا ہے. اور میرا اس چیز پہ بڑا پکا بلیو ہے, اس کلچر کو سامنے رکھتے ہوئے, مد نظر رکھتے ہوئے, جو مسئلہ ایک اگر آپ لوگ حل کر سکتے ہیں, ہم اس کو کبھی بھی پولیس اسٹیشن وغیرہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں اس کو ڈریگ کروں. اگر وہ عزت کے ساتھ میرٹ کے اوپر اس کلچر کو سامنے رکھتے ہوئے, ثقافت کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے ڈی آر سیز بنائی. ڈی آر سی بھی بیسیکلی یہی چیز ہے کہ یہاں کا کلچر تھا جرگہ, اس کو ایک ماڈرنائز کیا گیا, پولیس نے اس کو ایک ماڈرن ایک شکل دی ہے. پھر وہاں پہ بیٹھے اور انہوں نے الحمدللہ بڑا افیکٹولی کام کیا اس کی شب قدر میں, پھر ادھر تنگی میں, ادھر سٹی کے اندر. تو میں زیادہ لمبا بات نہیں کہتا ہوں, بڑا ٹو دا پوائنٹ اور بڑا اسپیسیفک. میں نے بھی تمام پولیس اسٹیشنز میں آج میں نے رکھا تھی, پرائیورٹی رکھی تھی اس کی, خواجہ اس کی اور سرو کے لیے پولیس اسٹیشن تھی, تو میں نے ان کو کہا تھا کہ یہاں کے مشران آپ لوگ بلا لیں اور ان کو, لیکن یہاں پہ تھوڑا سا ایشو یہ ہوتا ہے کہ سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہم تھوڑا سا اس کو میڈیا پہ نہیں دیتے ہیں, تو اس کا ہم تھوڑا سا ان چیزوں کی احتیاط کرتے ہیں, تو اس لیے. لیکن آگے سے ہم انشاءاللہ شب قدر اور بٹا گرام کی بھی رکھیں گے. پھر وہاں پہ اس میں میرا اسپیسیفک پوائنٹ ہے اس کھلی کچہری میں رکھنے کا. میں نے ان لوگوں سے کہا تھا, میں نے اپنے سارے OIIs, SHOs, DSP صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہیں, آگے بھی کہیں ہو تو آپ اپنے اگر کسی کے ساتھ FIR ہے جو ابھی تک رجسٹر ہوئی ہے 2000 سے لے کے ابھی تک, اور FIR اگر ان کو پولیس کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے, تو یہاں پہ اگر ابھی بھی کسی کے پاس ہے تو ہم اسی لیے یہاں پہ آپ میرے ساتھ ابھی ڈسکس کریں گے کہ یار یہ میری FIR, یہ 302 کا پرچہ ہے, 324 کا ہے, 82 کا ہے, 92 کا, 95 کا, کرائم اگینسٹ پراپرٹی ہے, کرائم اگینسٹ پرسن ہے, کہ انسان کے اگینسٹ کرائم ہے, یا کوئی چوری کا واقعہ, یا کرائم اگینسٹ پراپرٹی. آپ کے پاس کوئی FIR ہے؟ میں نے ان لوگوں کو بولا تھا میں اپنے پاس ساری FIRs لے کے آیا ہوں. آپ لوگوں کی جو اپلیکیشنز آتی ہیں تھرو پرائم منسٹر سٹیزن پورٹل, یا جو CM کے پاس جاتی ہیں, یا IG آفس میں جاتی ہیں, یا پاس میں جاتی ہیں, ہمارے کمپلینٹ سیلز میں جاتی ہیں, یا RPOs آپ کے پاس جاتی ہیں, وہ ساری اپلیکیشنز بھی ابھی میرے پاس ہیں اس جگہ پہ. اگر وہ آپ لوگوں میں سے کسی نے دی ہیں, یا کوئی بھی ہے وہ میرے سے ڈسکس کرنا چاہتا ہے, یا کسی کے پاس اس کی کوئی درخواست ہے زمین سے ریلیٹڈ یا کسی بھی قسم کے کرائم سے ریلیٹڈ جو اس نے پولیس میں اپلیکیشن دی ہے, تو میں اسی لیے آیا ہوں کہ آپ لوگوں کے ساتھ ہم اس کو ڈسکس کریں گے. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ یہ مین ایجنڈا ہے یہاں کا, اس آج یہاں پہ آنے کا. دوسرا, آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہاں پہ کوئی مسئلہ ہے, کوئی مسئلے مسائل ہیں, آپ لوگ مشران ہیں, آپ لوگ بڑے ہیں, ایلڈرز ہیں, آپ لوگ یہاں کے پرماننٹ سٹیک ہولڈر ہیں. ہم لوگوں نے آنا ہے اور چلے جانا ہے, یہ آپ لوگوں کا علاقہ ہے, یہ آپ لوگوں کا گاؤں ہے, آپ لوگوں کا شہر ہے, آپ لوگ اس کے لیے پوری رسپانسبل ہیں. آپ نے یہاں کی صفائی کروانی ہے ہم سے. میں جہاں بھی جاتا ہوں, میں ہر جگہ ہمیشہ ایک بات ضرور کرتا ہوں, میں آپ کا بازو اور آپ میری آنکھیں ہیں. مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ لوگ میرے ساتھ کام کرتے, دیکھیں یہ آپ کے بچوں کا مستقبل ہے. اگر ہم یہاں سے منشیات کے اوپر کام کرتے ہیں, منشیات والوں کو خراب کرتے ہیں, اسلحے کی نمائش والوں کو خراب کرتے ہیں, یا اس طرح دوسرا تیسرا لوگوں کے خلاف, گندگیروں کے خلاف, بھتہ خوروں کے خلاف اگر ایکشن لیتے ہیں, تو یہ آپ لوگوں کے لیے ہے. اس میں میرا کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. اگر کوئی کسی کی زمین پہ ہاتھ رکھتا ہے, کوئی کسی کی زمین پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے یا اٹیمپٹ کرتا ہے, یہ آپ لوگوں کے لیے کہ آپ لوگوں کو اس چیز کا انصاف ملے. ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. کسی بھی قسم کے
کوئی بھی ہائی ہینڈیڈنس پولیس کی طرف سے، پولیس کا سخت ہاتھ رکھنا، یا پولیس کسی کو آپ سے بیجا میں رکھے، یا پولیس کسی کو مارے، اس چیز کی نہ خیبر پختونخوا پولیس، نہ چارسدہ پولیس، نہ میں، نہ میرے افسران، نہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں، نہ اس کو اون کرتے ہیں، اور نہ اس کو پروموٹ کرتے ہیں۔ اب یہ وہ دور نہیں ہے، یہ پولیس ریفارم ہو چکی ہے بالکل، آپ دیکھیں۔ لیکن اس میں یہ ہوتا ہے بہت ساری پولیس کام کر رہی ہوتی ہے، کس ٹائم کون سا ایشو پاپ اپ ہو جائے، وہ اٹھ جائے، تو اس کے خلاف ہمارا کام یہ ہوتا ہے، میری رسپانسبلٹی یہ ہے اس کے خلاف ایکشن لینا اور اس کو انشور کرنا، اور عوام کو پتہ لگے کہ بھئی میں نے اس کے اوپر ایکشن لی ہے۔ اگر میں اس پہ ایکشن نہیں لوں گا تو میں قصوروار ہوں، اس کا مطلب ہے کہ میں اس میں شامل ہوں، اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، قانون کے اندر رہتے ہوئے جو اس پہ ایکشن ملتا ہے وہ میں ایکشن لیتا بھی ہوں۔ ہم ایکشن آگے بھی لیتے ہیں، میں نے پہلے ماضی میں بھی لیا ہے اور ابھی بھی ایکشن لیں گے، اور جو whoever is responsible، جو بھی پولیس کے اندر ریسپانسیبل ہے اس چیز کے اندر، یہ کسی بھی قسم کے مسئلے کے اندر یا اپنی وردی کا انلیگل یوز کرے گا۔ یہ وردی ہم نے اس لیے نہیں پہنی ہے، یہ وردی صرف اس لیے پہنی ہے یہاں پہ آپ لوگوں کو، عوام کو ریلیف دینے کے لیے۔ ہم آپ کے پبلک سرونٹ اپنے آپ کو کہتے ہیں، ہم کو یہ پولیس وردی پہن کے تو بدماش نہیں بن جاتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یار آپ ابھی میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس تھانے میں یہ مسئلہ ہے، یہاں پہ آپ کا پورا رائٹ ہے، یہ آپ لوگوں کا پولیس اسٹیشن ہے، جتنا میرا رائٹ ہے اس کو ٹھیک کرنے میں، اتنا آپ لوگوں کا بھی پورا حق ہے اس کو ٹھیک کرنے میں۔ اگر میں ایکشن نہیں لیتا ہوں پوری ویریفیکیشن کے بعد، کنفرمیشن کے بعد، then I will be responsible، میں آپ لوگوں کو جواب دوں۔ یہی خیبر پختونخوا پولیس اور یہی پولیس اور ہمارا یہی منشور، یہی مقصد ہے، صرف پبلک کے لیے۔ ہم لوگ اپنے لیے کام نہیں کر رہے ہیں، اس میں ہمارا کوئی ذاتی انٹرسٹ یا سٹیک نہیں ہے اس کے اندر، کسی بھی چیز کے اندر۔ جتنا بھی کام ہوتا ہے، جتنا بھی کریک ڈاؤن ہوتا ہے، جتنا بھی ایکشن لیا جاتا ہے، جتنے بھی ریڈز ہوتے ہیں، ہر چیز قانون کے دائرے میں، اور صرف اس لیے کہ آپ لوگوں کے بچے عزت کے ساتھ انہی گلیوں میں پھریں، کوئی کسی کے ساتھ بدماشی نہ کر سکے، کوئی کسی کو ہراس نہ کر سکے، کوئی کسی کو غلط نظر سے نہ دیکھ سکے، کوئی کسی بھی اسلحہ رکھ کے یہ نہ کہہ سکے کہ اتنے پیسے دے دو ہمیں، اسی لیے میں آج آپ لوگوں کے پاس یہاں پہ ہوں۔ میں نے یہ کہ آپ لوگ جو خواجہ اس اور سرو کے لے کے جو لوگ ہیں، باقی پولیس اسٹیشن میں بھی انشاءاللہ جائیں گے، اگلے ہفتے ہم اگلے 2 پولیس اسٹیشن کریں گے۔ آپ لوگ یہاں کوئی اور بندہ اگر اس طرح کی کوئی آپ لوگوں کو شکایت ہے، آپ لوگ میرے دفتر نہیں پہنچ سکتے، مجھے بتائیے، آج میری پہلی ہے، لیکن انشاءاللہ I'll make sure کہ میں 15 دن کے اندر ایک دفعہ ضرور آپ لوگوں کے پاس ہوں۔ آپ لوگ مجھے بلائیں اور میں آپ کے پاس آؤں، ادھر ہی آؤں، آپ کو ادھر نہ آنا پڑے، آپ مجھے یہاں پہ بتاؤ کہ یار یہ مسئلہ ہے میرے علاقے میں، تو ہم انشاءاللہ اس کو میک شور کریں کہ اس کو میں صحیح کروں گا۔ آپ لوگ ٹرسٹ رکھیں اپنی پولیس کے اوپر، اپنی پولیس کی لیڈرشپ کے اوپر، بالکل کسی قسم کی کوئی بھی غلط چیز، اس پر 0 ٹالرنس ہے۔ منشیات فروشوں کے اگینسٹ، لینڈ گریبرز کے اگینسٹ، یہ بدعخوروں کے خلاف، ڈکیتوں کے خلاف، چوروں کے خلاف کسی قسم کا کوئی نہ پولیس سپورٹ کرتی ہے، نہ پولیس ان کو چھوڑے گی اور ان کے پیچھے آئے گی۔ اور یہ میں پھر میں یہی بات کروں گا، آپ لوگ میری آنکھیں ہیں، میں آپ کا بازو، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح ہمیں اپنی پولیس کو یوز کریے۔ پولیس آپ لوگوں میں سے ہی ہے، آپ مجھے بتائیں، آپ پن پوائنٹ کریں کہ یار میرے علاقے میں یہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے، یہ ناسور ہے، یہ سود کا کاروبار کرتا ہے، یہ ادھر یہ مظلوم ہے، یہ کچل سکتا ہے۔ میری تو 2 آنکھیں، میں ہر جگہ نہیں پہنچ سکتا، لیکن آپ کے ذریعے میں ہر گلی میں، ہر گھر میں پہنچ سکتا ہوں۔ اور یہ دیکھیں، ہم سب نے میرے دروازے پہ، میں اسی نیت کے ساتھ کام کرتا ہوں کہ میرے دروازے پہ جو بھی آتا ہے نا، میری اتنی اوقات نہیں ہے، ہماری اتنی حیثیت نہیں ہے، ہم نے اسے وردی پہنی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے۔ میرے دروازے پہ جو بھی آتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے ہمارے اوپر، اور ہم نے اس کے اوپر پورا اترنا ہے۔ اور انشاءاللہ خیبر پختونخوا جو پولیس ہے، چارسدہ پولیس جو ہے، مکمل یہ آپ لوگوں کے ڈسپوزل پہ ہے، آپ لوگوں کی پولیس ہے، اور آپ لوگوں نے اس کو اون کرنا ہے۔ گھر کے اندر لوگ غلط بھی ہوتے ہیں، لوگ صحیح بھی ہوتے ہیں، تو باپ ہمیشہ، مشر ہمیشہ کریکشن کرتا ہے، اس کو مل کے صحیح کیا جاتا ہے۔ اگر مل کے ہم لوگ صحیح کرنے کی کوشش کریں گے، وہ صحیح نہیں ہوگا، پھر میں قصوروار ہوں، پھر ہماری پولیس کی لیڈرشپ قصوروار ہے۔
इस चीज का आपने हम पे ट्रस्ट रखना है। और बाकी भी किसी की कोई एप्लीकेशन है, कोई FIR है जिसके ऊपर आप लोग सेटिस्फाइड नहीं है, या आप लोगों ने कोई रिपोर्ट दी हुई है जिसमें आप लोगों को लगता है कि पुलिस ने अभी तक काम नहीं किया, आप लोग मुझे अभी बताएं, तो इंशाल्लाह हम इसको सुनेंगे। अभी आप किस तरह आप लोग आए और बेशक मुझे बताएं, मैं इधर बैठा हूं इसीलिए माइक देंगे। बेशक अगर किसी का डिटेल में मसला है ना, कोई प्रॉपर FIR है, तो वो जरा वेट कर ले, वो हम थोड़ा सा बाद में देख लेंगे। मैं इधर ही हूँ 3-4 घंटे, जब आप कहेंगे हम इधर बैठे हैं स्कूल से, तो सारे मसलों को हम देखेंगे। लेकिन जिसका अगर डिटेल में मसला है, तो बात लंबी करना चाहता है, तो वो कुछ ज्यादा वेट कर ले। सबसे पहले डीडू साहब मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारे इलाके के लोगों मुअज़्ज़िज़ीन को ये मौका दिया और आपने सही जमहूरियत का एक सही तरीका इख्तियार किया, क्योंकि जमहूरियत यही होती है कि एक इंसान अपने सही इजहार राय का इजहार करे। सबसे पहले बात यह है जनाब कि जिस तरह आपने फरमाया कि इलाका दहशतगर्दी और बहुत सारे मुसीबतों ने घेरे में लिया था पहले, लेकिन ये एक हकीकत है कि इस वर्दी वालों ने और इस वर्दी की कुर्बानियों से अल्हम्दुलिल्लाह आज वो अमन कायम है। सबसे पहले हम इसको अप्रिशिएट करते हैं। हम एक वफादार कौम है और पाकिस्तान के मानने वाले हैं, लेकिन चंद छोटे मोटे मसाइल इस तरह होते हैं कि उससे हमारे और पुलिस के दरमियान खुदा न करे, अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन बाद औक़ात छोटे मोटे मसाइल की वजह से थोड़ा दूरियां पैदा होती है, जिसमें एक जिस तरह नादर खान का एक केस था और वो सारे सूबे और पाकिस्तान के हमारे पुलिस ने जिस तरीके से उनको मलेशिया में गिरफ्तार करके इधर लाया, तो लोगों में ये प्रेशर और ये एक मैसेज गया कि वाकई पाकिस्तान में अभी अमीर और गरीब का कोई फर्क नहीं है। लेकिन यहाँ बाद औक़ात खुशियों में या शादियों के तकरीबात में आतिशबाजी का एक बड़ा मसला है। हम भी सियासी लोग हैं, हमको भी तंग करते हैं और फिर हम इसी चो या थाने के ऊपर फिर हम दबाव डालते हैं कि यार इस तरह करो इस तरह करो। सर मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये इख्तियारात इसी चो साहिबान को या DSP साहब को दिया करो, और जिस रात पे वो आतिशबाजी करते हैं तो जिस तरह बड़े लोग करते हैं ना, नामवर लोग जो सियासी होते हैं या ताकतवर होते हैं और वो आतिशबाजी करते हैं और उनके लिए कोई फर्ज करो कोई दबाव नहीं होती है, तो इस तरह गरीब लोगों जो आतिशबाजी करते हैं उनके लिए एक टाइम फ्रेम मुकर्रर करो, या इस तरह करो कि इस बाजार में जो आतिशबाजी की सामान बेचते हैं उन दुकानों पर आप डिप्टी कमिश्नर 410 से मिलकर तरीका इख्तियार करो कि उनको बैन करो, या तो इस तरह करना चाहिए कि सारे के लिए एक ही कानून हो, या इस तरह फिर करो जिस तरह मैं आपको DSP साहब या SHO साहब को 1 घंटे 2 घंटे के लिए उनको इजाजत दिया जाए। दूसरी मैं आपको शक्कर आने पर खुशामदीद कहता हूँ। और पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक लड़के ने पुलिस पर कुछ सियासतदान के SHOs पर कुछ एलिगेशन लगाए थे, तो आपने पूरी तौर पर उस पर रिस्पांस किया, चाहे वो लड़का सच बोल रहा था या झूठ बोल रहा था, लेकिन आपके पूरी रिस्पांस पर मैं बहुत खुश हुआ और इस पर मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ सर। कुछ इशू है शक्कर में, एक तो आइस का यहाँ पर बहुत बड़ा इशू है, चर्च का। यहाँ पर हमारे नौजवान जो बहुत कम सिन है, उसमें अब इतनी अकल नहीं है, बस और जवानी का जोश में है, तो उसको इतना मालूम नहीं कि क्या है, तो इस लानत में वो रोज बरोज इसमें इजाफा हो रहा है। मुझे पता है कि शक्कर बल्कि खैबर पुख्तनख्वा की पुलिस इस पे मुकम्मल तौर पर काम कर रहा है और किसी को भी नहीं छोड़ रहा है। हमारे इलाके में मेरे ख्याल में कोई भी बंदा ऐसा नहीं है कि वो चर्च भेज रहा हो, क्योंकि पुलिस पूरी तौर पर उस पर रिस्पांस करती है, उसके खिलाफ एक्शन लेती है। लेकिन जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे एक तहसील, उसमें से वहाँ पे ये लोग भेजते हैं, चर्च भेजते हैं और यहाँ पे हमारे नौजवान वहाँ पे जाते हैं, तो वहाँ कर उस DPO साहब से और वहाँ पुलिस अमले से आप राबता करें कि वो भी इसके खिलाफ जिस तरह यहाँ पे शक्कर में हो रहा है एक्शन, तो उसको बंद किया जाए, तो मेरे ख्याल में यहाँ पे ये नहीं रहेगा, फिर मुश्किल हो जाएगा। दूसरी शायद ने जो बात की है ये हवाई फायरिंग का, तो हवाई फायरिंग
बिल्कुल ये एक लानत है, हम इसके भरपूर खिलाफ है। और हम हमारे पिछले दिनों मेरे भाई की शादी थी, तो मैंने हर किसी को कहा था कि भाई नहीं करोगे, तो किसी ने भी अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन मेरे भाइयों की शादी थी, किसी ने भी एक फायर भी नहीं किया। लेकिन यहाँ पे जो आतिशबाजी करते हैं बाज लोग, तो उसके खिलाफ वो ताने वाले जो होते हैं उसके खिलाफ एक्शन लेते हैं। तो फिर वो चूंकि हम जिस तरह शायद ने कहा कि हम सियासी लोग हैं, तो हमारे पास आते हैं और हम फिर राबता करते हैं। तो ये इशू में बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि उसने फायर किया भी नहीं, कुछ लड़कों ने, छोटे बच्चों ने आतिशबाजी की होती है, उसके बाप, शादी वाले के बाप या उसके भाई को उठाते शादी की रात, तो फिर कुछ मसले पैदा हो। کم یو مسله یو مرګري کړی وي نو بیا بیا هغه مری پیټ کوي چې هر یو کس ته د بیان او د شکایت مکمل وشي. ٹھیک شو او د دې نه هم مدغه کېږي زمونږ سه په پښتو باندې پوهېږي، هسې نه چې داسې یو کس وي د هغه ما په ضمیر څه خبره وي او صرف د دې د ججک د وجې نه چې یاره زه خو اردو نشم ویلی، خیر دی که داسې یو ټکي وي بلاشبه موږ به ستاسو ترجماني کړو. ٹھیک شوله نو هر یو کس چې په زړه کې څه خبرې وي بلکل کولی شي. کاروبار دی د اوچو چایو دلته د چپقدر د تاجرانو جنرال سیکرټري نه دلته زما ته ملګري راغلي، ما سره ډېر ملګري دکانداران، هغوی اکثر ما ته دا شکایت کوي چې موږ چای راوړو موجوده ټیم کې نو د ماموخټ کې چوکۍ کې پولیس والا موږ نه پیسې اخلي او چې 100 روپۍ 500 روپۍ بوره ورکړو نو زموږ پکې مزدوري څه ده، نو مزدوري موږ هغوی والي. نو زما تاسو ته دا درخواست دی چې تاسو د پېښور ډي پي او سره ملاو شئ، ځکه چې موږ څنګه چې ناظم صاحب وایي موږ سیاسي خلک هم یو، دا شپقدر چا سره ټول سیاسي خلک دي. موږ پوهېږو چوک هم بندولی شو، روډ هم بندولی شو، خو ستاسو په نوټس کې مخکې راولو ځکه چې تاسو زموږ د دې ځای نمایندګان یې، تاسو به زموږ خبره مخکې رسوئ. زما تاسو ته دا درخواست دی چې د پېښور ډي پي او ته تاسو ته ووایئ، ځکه چې دا غریبانان مجبورۍ دي ته وایي ماله پیسې راکړه چې چای ته نه کوزوم او کسټم ماله ته حواله کوم، حالانکې ما سره دلته ملګري کسټم پیډ چای روړی، کسټم پیډ یې ورته خولی او پیډ یې ترې اغوښتې او شلولی دی چې زه دا نه منم ماله پیسې راکړه. نو زما تاسو ته دا درخواست دی، بیا هم درته وایم چې د دې باندې مخکې تاسو خبره وکړئ. د ماموخټ کې چوکۍ والا دلته تاجران ټول تنګوي، د چپقدر چې څونه عوام دي صرف چای والے نه دي، هر تاجر تنګوي، پیسې پې الي. او زه ستاسو په نوټس کې دا هم راولم چې بیا به چې ویډیو کوم او شرموم دی، نو دې نه مخکې خبره دا ده چې تاسو دغه ځای ډي پي او سره یو چټۍ وکړئ چې دا خپله عملیه ټیک کړئ، کومې ټیک کړئ، بیا به دې ځای مونږ روډ هم بندو، ادیزو پل به هم بندو، احتجاج به هم کوو، دا زمونږ حق دی، مونږ یې کولی شو. او بیا خو تاسو ته دا درخواست دی تاسو ورته چټۍ وکړئ چې دا خپله عملیه ټیک کړئ. دا زمونږ تاسو ته بیا هم درخواست دی، بیا هم درخواست دی. و دې نه پس نه شو زه به د شپقدر ټول تاجر راوباسم او دا ادیزو پل به بندوم، بیا چې څه کېږي مونږ نه یې سرونه کټ کړي. د مینې نه ستړي مه شي او الله دې وکړي چې موږ ته هر افسر داسې میلاو شي چې هغه د غریبو لپاره دغسې کود عام کچري کوي. وکړه چې ډي پي او صاحب تا ته زما په شان غریب سره نه شي رسېدی، که چېرې یو مالدار یا به در ورسې غریب نه شي رسېدی، نو دغه شان کلي عام کچري په کار ده چې موږ غریبانان تا ته خپل فریاد وکړو او ته یې واورې. نمبر 1 خبره دا کومه چې جرګه سیستم چې دا د سپریم کورټ نم دی او تاسې هم په هر تقریر کې وایي او په هر مشري مونږ ته د سرکاري محکمې وایي چې جرګه سیستم به چلیږي او دا ټیک دی. زمونږ جرګه سیستم کې چې زه به تا ته خپله خبره وکړم چې اول خو زمونږ د علاقه کې د ډېر وخت نه یعنې تقریبا 120 جریب ځمکه 30 جریب ځمکه دا بند وه او په دې باندې بدی تېرې په آزاد قبایلو مونږ خو داسې ومنل نه چې کوم دا پولیس راغلی نه دی مونږ یې وجلي دي. موږ ته دا څه پته وه چې پولیس خو ښه خل دی، لکه اوس زمونږ ډي اس پي صاحب الله پاک دې نور هم کامیاب کړي چې دا دغه دی د ښایسته ګیره کوشش یې وکړي چې یو هغه جرګه خدای کامیاب کړه، هغه ځمکه نن اباده شو او هغوی پې ډېر زیات خوشحاله دي. خو دې سره سره جي موږ چې کومه جرګه د تانې نه وکړو د استیچو په دغه لاندې وکړو نو هغې پسې بیا تاسې دغه درشي دا سیاستدانان چې دا جرګه ټیک نه ده شوې او موږ نه موږ جرګه کې جي تاسې په جرګه کې جیل دی چې خبره کوم سره نه مني.
خو جیل تا چوي کنه زمونږ د پښتنو دا رول دی چې کوم سړی جرګه نه مني چې هغه نه موږ جرم واخلو نو هغه جرم چې موږ ترې اخلو نو هغه لاس یو استیچو صاحب دومره تنګ کړي له پاسه د تاسې نه سپارښتیان درځي او د استیچو صاحب تنګ چې هغه ویاره دله جرم واپس کړه نو چې زه جرم واپس کوم چې مهرباني ده چې بیا په موږ جرګې مه کوئ او که جرګه راباندې کوئ نو څنګه چې ستاسې قانون دی دغه حیثیت زموږ جرګې له ورکوي چې جرګې ټول کوو او به پلي تر لرو د مشران ډېر د هغې سره تعلق لري نو دا ځینې مردان د زندې سره لکه دا دغه نه تاسو د هغوی سره دغه وکړه دغه طرف پیدا راځي او دلته زموږ په دې علاقه کې دا کېږي نو دوی نه شي بندولی چې هغه دی که هغوی پوه شي که دلته دوی پوه شي که دا شی به بند شي باقي مشرانو ته دا خبره کوم دی ټول ناست دي چې دوی په خپل کلي کې دا ګوري دا ټول چې څوک نشه کوي څوک هغه به دغه سیچو صاحب ناست دی مخامخ ناست دی دته ما ښودلي دي غله مې ورته ښودلي دي نیولي هم دي راوستي هم دي نشیان مې ورته ښودلي دي دا زموږ د مشرانو کار دی دا په دوی په یوه خبره پولیس نه وره چې هغه دې څه خبره زما په کلي کې څوک شید نشي خرڅوي څوک یې کوي خو چې یوه خبره دی دا سکلو والا د تاسو له هغه کوي چې دا سکلو والا دی دا سکلو والا بند کوي چې سکلو والا بند شي نو د خرڅولو والا په خپله بند شو چې سکلو والا نه هغه چې دې مطلب چې دې په عذاب شي دې دغه شي نو دغه والا په خپله بند شي دا خرڅولو والا او زما پښتنو مشرانو کشرانو السلام علیکم زموږ ځکندو دا چې کوم ناست دا معزز خلک دی دا هغه خلک دی چې دا چاڼ شوي خلک دی دا هغه خلک دی چې په خبره پوه خلک دی دا هغه خلک دی چې په جرګو کې بار بار دي په هغې کې زموږ یو الحمدلله زه په دې یوه خبره ډېر زیات خوشحاله یم او هغه دا ده چې د دې جرګې سیستم چا شروع کړي ډي آر سی نو خدای پاک د هغه له په دې دنیا مجر ورکړي او په هغې دنیا دویم نمبر خبره موږ سره چې پولیس کوم کوآپریشن په دې سیس کې موږ کوي نو موږ د هغې ډېر زیات کوو نو موږ خوله وفي به د انشاءالله نه ښکاري موجوده ډي اس پي صاحب د دې نه مخکې چې کوم ریاض صاحب و نو زه به لکه دا ځینې سړي چې کوم دي د پولیس مخکې ډېر زیات دغه کوي چې یاره دا پولیس دومره ښه دی او دومره ښه دی چې یو سړي ښي نو هغه به ښه دی او چې یو سړي کوي نو دغه به ټیک چې کوم دی ښکاره خبره کوي چې دا پولیس دې کې دا شی شته دا د مسلمان خصوصیت نه دی چې هغه چې کوم دی مخامخ وي نو داسې و چې شاته شي نو د پولیس خراب دی نه موږ چې موجوده کوم ډي اس پي صاحب راغلی دی نو الله دې ولې ژوند ورکړي او دغه حساب په دې ملک کې خدای داسې خلک پیدا کړي لکه دا ډي اس پي صاحب دی ځکه چې د شریعت په الحمدلله په دغه کې برابر دی او د هغې نه علاوه چې کوم دي د قانون په دایره کې زموږ سره میټینګ کېږي زه په ډي آر سی کې ممبر یم حاجي خلیل مرخان مې نامه ده د بازار نایب سینیر نایب صدر یم او انشاءالله دا څنګه چې پروګرام دی حکومت شروع کړی دی نو دا ډېر یو ښه پروګرام دی یو ښه طریقه کار دی زه ټولې دې زموږ علاقه چې کوم دا شب قدر د کغون نه رالاندې دا د زو د منډې پورې د ناګنانه پورې زه دې خلکو ته دا وایم چې تاسو پورې لکه چې موږ پولیس ته دا هر یوه خبره چې کوم دی لکه زموږ اوس جګړه سیستم دا دوی مقصد دا دی چې موږ پولیس ته دا خبره ونه رسوو موږ یې په خپل منځ کې حل کړو د جرګې مطلب دا نه دی چې زه دې خپله کې جرګن کوم او بیا دې پکې پولیس انوالو کوم چې ته پولیس صاحب راوړه دا شی دا موږ ټیکو کړی غلط کړی انشاءالله چې تاسو کوم خبرې کوئ تاسو کومې جرګې کې نو هغه به د سپریم کورټ زه یم چې د کورټ او د سیشن جج انشاءاللہ لاغیر میں استاد فیصلہ ہو چکی بھی ہوں یہاں ایک رولنگ پارٹی کے ساتھ بھی ہوں اور ساتھ ساتھ میں یہاں کے جو چاسدہ کے ٹائیگر فورس ہے اس کو لیڈ بھی کر رہا ہوں اور فوکل پرسن بھی ہوں آج میں پولیس کے حوالے سے کچھ جنرل ایشوز کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا مگر سب سے پہلے میں یہ امید کرتا ہوں چونکہ آج فرسٹ ڈے آف اسکول اوپننگ تھا اور یقیناً ہمارے اس پروگرام کی وجہ سے یہاں کے اسکول میں جو اسٹوڈنٹ آئے تھے وہ ڈسٹرب نہ ہوئے ہوں گے دوسری بات میری ریکویسٹ یہ تھی کہ ہمارے تانوں میں فیمیل فیسیلیٹیشن سینٹرز نہیں ہیں کہیں پہ بھی اگر کوئی فیمیل آتی ہے تو اس کو وہی ہمارے روایتی طریقے سے ہمارے پولیس بھائی ڈیل کرتے ہیں رپورٹنگ کے حوالے سے بھی یا کسی اور سلسلے کے حوالے سے بھی تیسرا جو مین ایشوز ہے وہ ہم جو دیکھ رہے ہیں یہاں کی لوکل میں بات نہیں کر رہا ہوں جنرلی پولیس کی بات کر رہا ہوں کچھ ریسنٹلی جو واقعات ہوئی ہے اس میں پولیس کی اخلاق ہمیں سوشل میڈیا کی وجہ سے ہمیں نظر آ گئے ہیں تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی جیسے آپ جیسے نوجوان آفیسر جب سامنے آتے ہیں تو ہماری بھی ایک امید بڑھ جاتی ہے اور وہ یہی ہے اگر ہم کام کریں اخلاق پہ
ہم جرم کو جو ہے برا سمجھے, مجرم کو نہیں. تو اسی طریقے سے ہم جو ہے اس جرائم پہ, اور آپ لوگ بھی ہے, ہمارے ایک کمبائن ایفرٹس کی وجہ سے ہم اس جرائم پہ قابو پا سکتے ہیں. کیونکہ وہی روایتی, میری ریکویسٹ جناب آفیسر سے ہوگی, آپ جو موجود لوگ ہیں, کہ وہ روایتی طریقے جو ہے جو پہلے تھے وہ اب ختم ہو گئے ہیں. اب جو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, آپ اپنی تفتیش بھی ٹیکنالوجی کے ذریعے آسانی سے کر سکتے ہیں. تو اس لیے وہ روایتی طریقے جو آپ لوگ پہلے اپلائی کرتے تھے, خدا را وہ چیزیں جو ہے وہ اب ختم ہونی چاہیے. اور وہ روایتی طریقے آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے, اور یہاں پہ موجود جتنے بھی لوگ بیٹھے ان لوگوں کو بھی پتہ ہے. تو مجرم کے ساتھ جو ہے کائنڈلی ریکویسٹ رہے گی, آپ بھی مجرم نہ بنے, نہ اس کو مجرموں کے ساتھ جو ہے وہ اس طریقے سے سلوک کرے. کیونکہ یہ تناسر ہے, عامر کا اگر واقعہ ہوتا ہے یا اس کے بعد جو ہے مختلف واقعہ, یہاں پہ جو ایک ڈسپی تھا اس سے پہلے, بہت افسوس ہوا جب سوشل میڈیا پر میں نے اس کی ویڈیو دیکھی, عورت کے سامنے گالیاں وہ جو ہے بک رہا تھا. تو بڑا افسوس ہوتا ہے ہم جیسے لوگوں جب دیکھتے ہیں کہ یار یہ ہمارے بزرگ ہیں, ہمارے لوگ ہیں, ہم جو ہے ان سے اپنی سیفٹی مانگتے ہیں, مگر خدا نہ خواستہ اگر ہماری کوئی عورت پل جاتی ہے اور اس طریقے سے اگر اس کے سامنے, اور میں ابھی بھی مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ اس ڈی ایس پی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا, حالانکہ وہ ایسے ٹرانسفر ہو چکا ہے. اور یہ بھی خوش قسمتی ہے کہ ہمیں جو ہے میں جتنی بھی فیڈ بیک, میں تو ملا بھی نہیں ہوں ڈی ایس پی سے, مگر جتنی بھی فیڈ بیک مجھے ملی ہے اپنے ٹائیگر فورس سے یا اور لوگوں سے, تو الحمدللہ اس طرح کے اخلاق والے لوگ جو ہے ہمیں چاہیے ہر تھانوں میں, ہر جگہ پہ, اور ہر انسٹیٹیوشنز کے اندر چاہیے. بہت بڑی اچھی کام کی ہے. پولیس پہ مطلب نیگیٹیوٹی ان کی بیان کرتی ہے, لیکن ایکسٹریمزم اور ٹیررزم ہے, آپ پولیس ڈپارٹمنٹ کو صرف دیکھ لیں, نہ کہ فرنٹیئر کور, نہ کہ آرمی. آپ صرف ایک صرف پولیس کو بھی ذرا دیکھ لیں, اس کا کیا بنتا ہے. 2 نمبر پہ میں بات کروں گا اپنے معززین کو, why they are supporting ice sellers, kidnappers, car lifters. یہ بھی تو ہماری ڈیوٹی بنتی ہے نا. میرے بعض دوست یہ بھی کہیں گے کہ آپ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے آپ کی مطلب رولنگ گورنمنٹ ہے, آپ کسی ایم ایل اے یا ایم پی اے کے واسطے یہ بات کرتے ہیں. لیکن میں نے پرسوں ایک پوسٹ کیا تھا, میٹرک کا سرٹیفکیٹ جو ملتا ہے 10 سال میں, اور غداری کا جو ملتا ہے وہ سوشل میڈیا کے ایک پوسٹ پہ ملتا ہے. آپ بڑے ذہن والے لوگ ہیں. ادھر ہمارا سر جو بیلٹ ہے یہ سارا ٹرائبل بیلٹ ہے, قبائلی لوگ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. ڈی آر سی لانچ کی ہماری آئی جی صاحب نے, بہت سے مسائل اس کے تھرو بھی حل ہوتے ہیں. جل کا سسٹم جو ہوتا ہے, پولیس کوآپریشن کرتی ہے ہمارے ساتھ. تیسری سب سے بڑی غلطی ہماری پبلک کی یہ ہے کہ جب ڈی پی او صاحب آتا ہے تو ہم ان کو سب کچھ بتاتے ہیں, غلطیوں کے انبار لگاتے ہیں. کبھی ہم نے ڈی ایس پی صاحب کی دفتر کا رخ کیا, کبھی ہم نے ایس ایچ اوز کو بتایا کہ مطلب کانسٹیبل یا ہیڈ کانسٹیبل یا اے ایس آئی پی ایس آئی ہمارے ساتھ یہ کرتے ہیں. دیکھیں ہم مسائل پہ قابو اس طریقے سے پائیں گے جب ہم ایک محب وطن پاکستانی بن جائے. مسائل پہ ہم قابو تب پائیں گے جب ہم اپنے آپ سے انصاف شروع کر لیں. پولیٹیکل فورسز کے نام پہ, سیاسی جماعتوں کے نام پہ ہمارے معاشرے کے اندر وہ لوگ موجود ہیں جو صرف اور صرف ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جس طرح ہم کہتے ہیں کہ یہ کڑائی کے دیمار ہے. ہم نے اور آپ نے معاشرے کو صاف کرنا ہے. ہم نے اور آپ نے ڈی پی او صاحب, آپ لوگوں نے ہمارے سر کے اوپر ہاتھ رکھنا ہے. فورسز کو ہمارے سر کے اوپر ہاتھ رکھنا ہے اور فرینڈلی بردرلی ماحول میں یہ پوچھنا ہے, کیونکہ ادھر جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں میں سب کو انٹیلیجنس اس لیے کہوں گا کہ یہ محب وطن پاکستانی ہے. جو آغا تاستا اسی چوسے او دشپی سے مثلا آغا تاستا معلوم ہے زمان دا خو بس تاسو چکم دے داغا مسائل چکم دے ایکٹیویٹ کئیو چدا مسئلہ منگتا داغا نکشو ولی تاسو چکم دے کم اسی چوسے دے دشپی سے دے متعلقہ مسائل دے دا اجتماعی مسائل دیو
دا مشهور مسئلې دا چې نه دي چې اوس چې کوم دی په وجود کې راځي تاسو د هغوی نه دا تپوس کوئ چې دا ولې کېږي دی الحمدلله تاسو سره ادارې دي تاسو سره چې کوم دی هغه سورسز دي چې تاسو دا چې کوم دی بالکل لرې کولی شئ الله پاک تاسو له دې کې موږ ته د ویلو ضرورت شته دی نو ځکه دا دومره ښکاره مسایل دي سیکنډلي زه یو بله خبره کوم زما د وروڼو بیان کړله ډېر اهمه مسله چې زمونږ د دې موږ چونکې پښتانه وو او موږ پښتانو کې دا مسله ده چې مذهب باندې زموږ تعرض راشي نو مذهب پرېږدو خو پښتو نه پرېږدو زموږ ذهن داسې جوړ شوی دی نو زه تاسو ته چې چونکې یو ریکویسټ کوم د دې چې فیمیل سټاف زموږ چې کوم دی په زموږ په دې پولیس سره وي چې اکثر زموږ د زنانو مسایل راشي نو بجای د دې چې پولیس ورشي پولیس د هغوی نه انویسټیګیشن یا نور څه دغه چې د دې چې کوم دی په پرده کې د دوی یو پولیس تاړه کې چې کوم دی یو بیل ځای چې هغه زنانه د هغوی نه تپوس کوي ټیک ته افسر هم تپوس کولی شي خو ځینې داسې خبرې چې هغه د زنانو دننه خبرې نو هغه زنانه د هغوی نه تپوس کولی شي لکه ناد راته وګوره د زنانو دپاره یو انډیویجوال د هغوی ایریا ده نو دا زما یو ریکویسټ دی چې په دې باندې ډېره اهمه درېیمه زما یو ورور بیان هم کړه خو لکه ډېره ترجیح ونه کړه قاري صاحب بیان کړله جی دا دومره د موبایلونو دوکانونه دي خاص کر زموږ د پیر کلا ایریا 25 دیهات نو په دې کې دا د موبایلونو والا دي ایسیچو صاحب چې کوم دی د مارکیټونو والا چې کوم دی هغوی راوغواړي او دغه موبایلونو والا ته وایي چې دا 2 نمبر کوم ماشومان چې کوم دی د نورو څیزونو طرف ته د فحاشۍ طرف ته دغه زموږ فیوچر دی همدا کسان به چې کوم دی زموږ معماران دي چې دا د ماشومانو نه بېحیا شي نو بیا همدغه کارونه کوي چې دا موږ کوو نو دا زموږ ډېر اهم ایشو ده چې دغه ماشوم دغه چې کوم دی د کوم دغه والا دي د داسې څیز ما ولیدو هغه چې کوم دی دغه کیو هغه له چونکې یو 300 روپۍ ورکوي هغه یې هر څه کوه نو مین کس دغه کسان دي چې که ستا په دا موږ ویلي متبار به په دې کې موږ کوشش هم کړی دی خو څه دې جوړ نه شو نو چې هغه تاسو دغه کوي که بیا ستا په مارکیټ کې دا مسله راووتله نو موږ به ستا دا دوکان سیل کوو یا به داسې جرمانه یو نو دا به زموږ انشاءالله ډېر فایده وشي الله پاک دې ستاسو دنیا او آخرت ښه زده کړي یہ طالب صاحب نے ابھی یہ جو اس کا نور صاحب نے جو ابھی آپ نے وہ بتایا اس کا چوکی کا یہ اگر ہماری باؤنڈری پہ پشاور کے ساتھ آتی ہے تو انشاءاللہ میں ان کے ساتھ پراپرلی اس کو ٹیک اپ کروں گا آپ کو پراپر اس میں وہ رسپانس نظر آئے گا کہ اگر کوئی اس میں ہماری پولیس کی طرف سے کوئی ایلیمنٹس انوالو ہیں تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ان پر پراپر ایکشن لیں گے بالکل صحیح آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ قلم زمین کلی کچہری جو منصر ڈی سی صاحب دل کا موجود ہوئی اور اے سی سے بم موجود ہوئی بعضی کارونه داسې وي چې هغه زموږ د ډپارټمنټ سره تعلق ساتي هغې باندې به موږ فوري طور باندې ایکشن اخلو خو بعضې داسې وي چې هغه زموږ ډپارټمنټ سره تعلق نه ساتي بالکل چې زموږ نه څومره کېږي نو زموږ جناب ډي پي او صاحب شو یا زما وس وړاندې څه دغه وي نو موږ به تاسو سره بالکل په هغې کې خپلې هلې ځلې کوو کوشش به کوو انشاءالله ایک بات میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں یہ اس کا عبداللہ نے ابھی آپ ایک وہ پوائنٹ اٹھایا اس میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں ابھی ایک کہ ابھی پولیس نے آئی جی صاحب نے ایکشن لیے ہے اور یہ پہلی دفعہ ہسٹری میں ہوا ہے کہ پولیس اسٹیشن کا یہ آپ سب لوگوں کے نالج کے لیے کہ جو پولیس اسٹیشن کا بجٹ ہے وہ پولیس اسٹیشن پہ دے دیا گیا ہے ایس ایچ او خود بجٹ آفیسر ہے اور او ڈبل آئی خود بجٹ آفیسر ہے جو ڈائریکٹ بجٹ آ رہا ہے جو پہلے ڈی پی او سائن کرتا تھا ابھی ایس ایچ او کو خود وہ سائن کرے گا کہ اس کو کتنا تیل کا خرچہ ہے اس کا انفراسٹرکچر میں کتنا خرچہ ہے تھانے کا کتنا خرچہ ہے وہ ایس ایچ او جو ہے وہ خود بجٹ آفیسر ہے اب یہ میرے خیال میں اس مہینے سے یہ سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے یہ خود تھانے کے لیول پہ ایس ایچ او خود بجٹ آفیسر ہے جو اپنے پورے پولیس اسٹیشن کا خود بجٹ مینج کرے گا یہ خود ہیز ریسپانسبل اور انشاءاللہ یہ جو مسئلے ابھی یہ خود دیکھا کرے گا اپنے لیول پہ جتنے بھی ایس ایچ او صاحبان ہیں دی اگر حل کی اور اللہ تعالیٰ دے من له وس او طاقت راکړي چې څومره ستاسو زموږ نه توقع ده چې زم د هغې نه هم سوا موږ ستاسو خدمت وکړو او الله دې زموږ کوم غیبونه دي موږ خو ټول د غیبونو ډک یو اکثر پکې چا زما صفت کو چا د بل صفت کو زم د الله موږ شکر گزار یو چې زموږ هغه غیبونه بس پټ کړي دي او تاسو ته موږ ښایسته کړي دي نو الله دې ستاسو قدر وکړي او بیا هم و اخر کې ما زموږ آفس هغه تاسو د لپاره اني ټایم کولو به وي تاسو اني ټایم راتلی شئ زما اگر چې دا د 400 نه تاسو لږ لرې یې خو بیا هم تاسو دومره تکلیف مه کوئ نورو ځایونو ته مه ځئ چې زه یې نشم حل کولی بلا شبه چې هر چا له ځئ
اور اللہ تعالیٰ دی زمون اتفاق اور اتحاد پیدا کی اور اللہ تعالیٰ دی زمون پر کورونو کے امن راولی اور اللہ تعالیٰ دی زمون کا نوے نسل کا فحاشے اور بے حیائی نہ وساتی. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.